دوں گا، میں بھی زکات دوں گا، میں بھی زکات دوں گا، اللہ کی عطا سے فقراء کا ساتھ دوں گا، اللہ کی عطا سے فقراء کا ساتھ دوں گا، میں بھی زکات دوں گا، میں بھی زکات دوں گا، میں بھی زکات دوں گا، السلام علیکم ٹول ملگرو اور عید کو قتم کو تسلام ملگرو لکھ سنگی دوست معلوم دے چی چمکنی فاؤنڈیشن دے یو پیکیج اعلان کرو جی مو تقریباً 100 فیملو تھا یو پیکیج تقسیم ہو ہیوی پیکیج بھی تقریباً یو پیکیج میں 54,000 پیسے بنی مشتمل دے ناگا پیکیج مونگ کو چمکنی عید تا اینڈ رسی ہو داد نلگس اور تدو بن رغلیو جو گندار نرگس شروعات تھی دا پیکیج بخت تقسیم ہو ددی کی مونگ سرا دا چمکنی دا فاؤنڈیشن ملگری ہم دی اور نہ ہم پختنی کو دن اخبار ابھی امنگ نہ گوڑو چی نورا ویڈیو جوڑا کو یا ویڈیو کلپ جوڑ کو یا پکچر وخلو نہ آگا پختنی کو دا چمکنی جو کم فاؤنڈیشن چیئرمین دا بلال چمکنی سرا السلام علیکم بلال بھائی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ بلال صاحب تاسو بد اخبل و خلق و تاسو پیغام کو بس زه خو به همدا پیغام ورکول غواړم لکه څنګه مو مخکې د خپل کتونکو اورېدونکو سره شیر کړی وه څه بود یو پیکیج را داده دی نو الحمدلله هغه پیکیج مو شروعات دغه ځونه کوو نو دغه ورځه دی څه مو د ماندو یا یار دوست او څه بهر مو کوم سفرونه دي څه دلته دي کوم ډونرز دي د هغوی په مدد سره دا د پیکیج کولو کې کامیاب شو او انشاءالله مو نن باقاعده شروعات دی او انشاءالله دا سلسله به څو ورځې انشاءالله جاری وي امنگ سے دا چمکنی فاؤنڈیشن انفارمیشن موجود دے انجینئر محمد رحمان صاحب تو سب سے پیغام لگت سنگ چیئرمین صاحب وہ لو دمو چکم دی پی کے جی لون کڑے ہو الحمدللہ صحابہ پوری مقام یو شو چکم ڈونر دی مسرا چوم سرا دی کی ڈونیشن کڑے دا وے مو شکریا دے کو ان شاء اللہ گسن کی تو سی وی لو زڑنا وڑی تی دین اخبلو کو یو مقصد ویڈیو کو یو چ پکچر یو کو بس بندی جے بندی دمو دی مقصد دا ہو سی چورا غریبان دی خو ڈیلی ویجز دی نور غریبان خلق دی التا سے مقصد دی کرونا وائرس اغنا متاثر شوی دی او خلق دا پیکیج ورسو امون سر ڈاکٹر رحمان موجود دے چونکنی فاؤنڈیشن بل غڑے دے نغنا تا پوس کو ڈاکٹر سے تو سو یارا تا سو ڈیرا منن لگا خبر دا تا سو ویڈیو جوڑا ہوئی نہ ویڈیو ہم بس صرف دی دا پارے جوڑو سے خلق کو ڈونیشن کڑا ہو دا مرگلو ڈیر محنت کڑا ہو دا کہ تا سو شامل وی بلال دے اس چیئرمین سے رحمان بھائیو دی ډیر محنت کړه او دا هیوی پیکیج ارینج کو دا بل دا کوم ډونر دی زغوت دا پته ولګي سیر دا سامان څه دی دا ورسه دو خلکو د حکومت متاثر خلک دی او دا سامان ورسه دو بل بهم پیام دا دا ورکی سم مطلب دغه شان تاسو کوم کو دا مرګلو باندې بروسو او سی پر فاونډیشن باندې نور هم دا سیمخ کی ډونیشن وکي دا ان شاء الله کور ته به دا خلکو هغه کور ته به رسي او هغه خلکو ته به رسي چې هغه غریبانی کړه نو من مقصد میرا خبر ہے دادا سے مطلب دغه شان پکار دي سمو هر څوک ډونیشن وکړو د خبر سره چا کوم قسم وس کیږي دیو مرګلو خپل انرژي ټایم ټیک شو او دغه نه علاوه د ګاډي پېټرول او مختلف په قسم ملاوي دل هر څه اغه سکون د سر پلو او نن په دې کې کامیاب شو نن صدا خلق ته ورسیږي یو غریب ته دا تقریبا یو د 15 نه والا 20 25 دین پوري د خوراک بندوبست نه هغه بسونه اثر به ان شاء الله تاسو ټول ډیر زیات مننه مننه ملګرو دا موږ سره چمکنی فاونډیشن چیئرمین انفارمیشن او بل ملګری او نو ملګرو زه تاسو ته خیم د راشن چې دا ګوړې دی او دا راشن دی ان شاء الله دا به موږ ټول تقسیموو او دیگه تقریبا موږ سره 10 کیلو چینی دی 40 کیلو آټا دی او نیم کیلو چکم دی چای دی او 5 کیلو غوړ دی ان شاء الله دا به موږ نن ډونیټ کوو خلکو ته اور ٹولو ملگرو نہ نور نہ ہم اپیل دے چی دا خلق ڈر غریبان دی اور ڈر کرائسس کی نن سبا وقت چلے گی نہ پکورے چی ٹول ملگری سپورٹ او ملاتڑ او ملگرتا ہو کہ ان شاء اللہ چمکنی فاؤنڈیشن طرف نہ دافے کے جب تقسیمی کی چاچی اور کی سپورٹ کرے دے اور چاچی دی اسرا ہیلپ کرے دے اللہ پاک دی جو کمہ دے نور مال کی برکت ہو چوی اللہ دی دین پا دنیا بانی خیستہ کی